عندك انور تبع بروت ما زار دو بغال نزب نور سو كنا في سو سن اول مره بس سياسه الدوله شي دولت پاکستان او افغانستان مې نه کار شون سلوي شون جنجال شون کس به وسوله د سپینګری سره وای د اوبور په نه لرم چې یو یو وبزان ته واخلم وای دومره پیسې هم نه لرم یو بوتل وب ما ورته واخیستل چې وای پیسې نه لرم وای زه دوه نیمه درلودل چې دغه کې فرې رالم ما جی ولام رسول اخونزاده د فاریاب ولایت وسوردین کې مغرور راغلی وم پېښور ته مریض مې راوستل او بچی مې را سره دی نو دلته ډیر غټ مشکل سره مخامخ یو دلته 2500 کسان اسیر دي دلته دلته دا مړې دی ګوره دا موټر کې مړې پروت دی دا د سبای رئیس راغلی په دې موټر کې مړې پروت دی اوس موږ ته لار نه راکړي چې موږ په دې بارډر باندې واوړو زموږ د دواړو جانب څخه نه دا خواهش دی که دا خو حکومت دی که خو حکومت دی دې ملت باندې دې ورحمېږي دا دروازه دې راته خلاصه کړي چې دا خلک ولاړ شي خپل په لارې باندې هر سړی خپل کور ته ولاړ شي دلته 2500 کس ایسار دي چا ته ډوډۍ نه مصرف کېږي څوک د چا ته اوبه نه مصرف کېږي چا ته د خوب ځای نه مصرف کېږي او دلته سیاسر دي مریضان دي ماشومان دي داسې سیاسر دي چې په حالت کې د کوما دي داسې کسان شته ماشومان دې خواته پاتې دي چې بیخي واړه واړه ماشومان دي پلرونه یې خواته پاتې دي د پیواز سره راغلي دي اوس داسې مشکلاتونه دي زموږ د دواړو خواوو څخه نه دغه خواهش دی چې دوی دې خپل سیاسي مسلې بیا حل کړي دغو ته دې دا بارډر را خلاص کړي چې دا خلک لاړ شي خپل مشکلاتونه حل کړي د دواړو جانبو مو دا خواهش دی الله پاک دوی ته خیر ورکړي چې دا بارډر راته را خلاص کړي او دا دروازه کلاو کړي چې د مسلمانانو لاړ شي خپل کورو ته ولاړ شي د ډېر غټ مشکل سره دونه چې موږ په دې خو په مشکل کې یو هغه خواته هم خلک دونه په مشکل کې دي اخته دي چاته پیسې نشته د چا سره پیسې نشته وجې پراته دي دلته یو کس مې اوس ولید سپین ګیری سړی وای د اوبو روپۍ نه لرم چې یو اوبه ځان ته واخلم وای دومره پیسې هم نه لرم یو بوتل اوبه ما ورته واخیستلې چې وای پیسې نه لرم وای زه دوه نیمه درلودلې چې دغه کې فرې رالم نو الله پاک دې تاسو ته هم خیر درکړي چې زموږ خبره مو تر ځای پورې ورسوله حاجي فیض محمد از چترال پاکستان اومدیم جنجال دیگه اینجا حال ما به سیاست دولت چی؟ دولت پاکستان و افغانستان میانه کارشون اصلاحشون جنجالشون مردم غریب بیچاره خانه نه او نه نون نه کوچه به کوچه بازار به بازار میگردن این خوب به سیاست دولت که هم یه غرضی ندارن مشکلات امده این مردم داره ما به سیاست چی؟ پاکستان میانه افغانستان کارشون اصلاح کنن کار دولتی و برایت غریب بیچاره چیست؟ این مردم هسته که مشکل سک سونه این مردم سه که نه خانه دارن، نه او دارن، نه نان دارن بیچاره و غریب ایرا میانه ما پاکستان بریم خچه بریم کو خرچی ما ایتری این کار را نکنن دولت پاکستان خطی ما مردم غریب بیچاره هستیم ما را همین سیاست دولتی چی؟ اگر بعد از سیاستش دست داریم یا در پاکستان یا در افغانستان همه هرچی میکنه بکنه در وقتی که ما مردم بیچاره هستیم چرا ما را آزار میدیم؟ ای گرمی سیک حالت مردم سیک بچال داره سیک مشکلات مردم هم باید شما زیر نظرتون بگیریم باید شما پیش این مشکلات ما را شما رفع بکنید بگویید تو مردم مشکلات داره.